خپل نظام څو واره وشورول چې د خپل نشانه څخه مې ښه اطمینان حاصل کړي نوم یې پر وروغورځول. نیزه د سیدنا حمزه رضی الله تعالی عنه په شانه نوتل او تر نس یې ووته، خو حمزه رضی الله تعالی عنه نه ولویدی. نیزه یې په نس کې ده خو بیا هم غزار نسو، مخ یې راواړوه او زما پر طرف رارهي سو. وحشي وایي ما خپل مرګ ولیدی. نیزه یې تر نس وتلې ده او دی زما پر طرف رارهي دی. وایي پوه سوم چې اوس نو ما وژنې او په بیره کې سوم. کم وخت چې ما ته رانږدې سو غزار سو. ما هم تر یو څه وخته انتظار ورته وکړ چې دا مې یقین سو چې اوس نو مړ دی. ورغلم، هغه خپله نیزه مې واخیسته او د جنګ میدان مې پرېښاوه، ځکه زما د بل چا سره کار نه و. زما آزادي د حمزه رضی الله تعالی عنه په وژلو پورې تړلې وه او هغه کار مې وکړ، او دی مې د دې دپاره ووژي چې زه آزاد سم. او کم وخت چې مکې مکرمې ته ولاړو زما مالک زه آزاد کړم. سیدنا حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم اکا، د مسلمانانو د میدان جنگ مشهور قهرمان، په دغه طریقه سره شهید کړس. انا لله و انا الیه راجعون. د دغه لوی تاوان او شدید خساره سره سره چې د اسد الله او اسد رسول الله حمزه ابن عبد المطلب رضی الله تعالی عنه په وجلو مسلمانانو ته ورسېده، بیا هم مسلمانان پر ټول میدان جنگ مسلط وه. ابو بکر، عمر ابن الخطاب، علی ابن ابي طالب، زبير ابن العوام، مصعب ابن عمير، طلحه ابن عبيد الله، عبد الله ابن جحش، سعد ابن معاذ، سعد ابن عباده، سعد ابن ربيع، انس ابن نظر رضي الله تعالى عنهم اجمعين، او نورو د دوی په مثل اصحاب کرامو داسې جنگ کاوه چې د مشرکانو عزم یې ورمات کی او اوږې یې رېږدېدلې. د احد د ورځې د اسلامي قهرمانانو څخه یو هم حنظله دی. حنظله رضی الله تعالی عنه د هغه ابو عامر الفاسق زوی دی چې لږ مخکې یې بیان درته وسو. حنظله په دغه شپو کې تازه واده کړی و. د شنبې په ورځ سهار چې د جنگ غږ او نارې واورېدې، د خپلې ښځې د غېږې څخه ووتی او فورا د جهاد پر طرف رهي سو. کم وخت چې میدان جنگ ته ورسېدی، د مشرکانو د لشکر پر طرف رهي سو. د مشرکانو د لشکر په صفو او قطارو کې په جنگ کولو رهي دی، تر څو د کفارو مشر ابو سفیان ته یې ځان ورساوه. قریب وه چې ابو سفیان ووژني، خو الله عز وجل د هغه تر وژلو د مخه شهادت د ده په نصیب کړی و. پر ابو سفیان یې توره پورته کړه، اوس چې وهیه شداد ابن الاسود کافر پر ده واری وکی او ده یې په شهادت ورساوه. لږ وروسته یا د جنگ تر تمامېدو وروسته چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ده مبارک جسد ولیدی، نو یې وفرمایل ستاسې دغه ملګري ته ملائکې غسل ورکوي، تاسې د ده معلومات وکړئ چې وده ته څه پېښه وه. نو یې د ده د ښځې څخه پوښتنه وکړه. هغې ویل ده په دغه شپه کې یو ځای کېده وکړه او د جهاد غږ چې یې واورېدی بې له غسل کولو ور ووتی. او په دغه وخت کې چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وده ته کتل، مخ یې ځینې واړاوه. صحابه کرام پوښتنه وکړه چې یا رسول الله، ولې دې مخ ځینې واړاوه؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل د ده سره دوه زوجې د حور العین ورسره دي. سبحان الله، په څو لحظو کې یې شهادت او بیا جنت په نصیب سو. دا د جهاد فی سبیل الله برکت دی چې هر څونه ګناهکاره انسان په څو لحظو کې جنت ته رسوي. دا د الله جل جلاله سره بیع او معامله ده. هغه د غشو ویشتونکو ډله چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر هغه کوچنی غره کښېنولې وه، هغو د جنگ په اداره او د مسلمانانو د لشکر په ګټه کې ډېره فعاله او مثبته حصه درلوده. د مشرکانو د لشکر د سپرو ټولۍ چې مشر او قومندان یې خالد ابن ولید او ابو عامر الفاسق معاون و، درې واره شدید حمله وکړه چې د اسلامي لشکر دغه چپه طرف مات کی او د شا د طرفه پر مسلمانانو حمله وکړي، چې په دې ډول سره د مسلمانانو د لشکر په سپو کې بلبله او بې نظمي راولي او د کفارو د لشکر په مابین کې محاصره سي.
مگر د هغه غشو وشتونکو د غشو په وشتلو په واسطه د دوی دغه درې حملې ناکامه سوې او دوی به مجبور سوه چې پر شا ولاړ سي چې دا د غشو وشتونکو هغه اساسي وظیفه وه. د جنگ ژرنده پر دغه قسم ګرځېده چې دغه کوچنی اسلامي لشکر د جنگ پر ټوله میدان مسلط و تر څو چې د مشرکانو د جنگي پهلوانانو عزم او همت مات سو. د کامیابۍ امیدونه یې وشکېده. د مشرکانو صفونه د مخ او شا د چپه او راسته طرفو څخه سره پاشل کېده. داسې معلومېده لکه درې زره مشرکان چې د دیرشو زرو مسلمانانو سره جنګېږي نه د څو سوو سره. او مسلمانان ډېر شجاع او د کامیابۍ د یقین سره ښکاره کېده. پس له هغه څخه چې مشرکانو خپل آخرني کوششونه د مسلمانانو د هجوم او حملو د بندولو دپاره وکړه بیا یې هم د عجز او ناامیدۍ احساس کاوه. همت یې تر داسې اندازې کښته او مات سو چې یوه دا جرأت او دلاوري نسوای کولای چې و هغه خپل لویدلي بیرغ ته دې ورنږدې سي کوم چې د ثواب تر وژلو وروسته ولویدی. هیچا نسوای کولای چې دغه لویدلی بیرغ پورته کړي. نو کفارو د میدان جنگ څخه پر شا تلل شروع کړ او ځینو یې و تیښتې ته مخ ونیوی. د کفارو هغه خپلې ټوله خبرې چې د ځانو سره بیې کولې هیرې سوې چې ویل د خپلو وژل سوو کسانو انتقام او بدله به اخلو، خپل نوم او نشان به بیرته لاسته راوړو. ابن اسحاق رحمه الله وایي الله عز وجل خپل نصرت پر مسلمانانو نازل کړي او هغه خپله وعده یې ورسره رښتیا کړه. مسلمانانو کفار وزغلول تر داسې اندازې چې د تورو په زور یې هغه خپل د اړولو تر ځای چې معسکر یا قرارګاه ورته ویل کېږي تیر کړه. د کفارو په شکست او ماته کې هیڅ شک او تردید نه و پاته. عبدالله ابن زبیر رضی الله تعالی عنه د خپل پلار څخه روایت کوي چې وایي په والله ما هند بنت عتبه او د دې نورې ملګري ولیدې چې لمونې یې پورته کړې وې او تښتېدلې او د خپل سامانو څخه یې هیڅ شی نه ورسره اخیستی. او په هغه حدیث شریف کې چې امام بخاري د براء ابن عازب رضی الله تعالی عنه څخه رانقلوي وایي کم وخت چې موږ د کفارو د لشکر سره مخامخ سو پس له لږ وخته څخه دوی په تیښته شروع وکړه تر داسې اندازې چې ما په خپلو سترګو د کفارو ښځې ولیدلې چې د تیښتې په حال کې بیې پښې د خیمو په تناو کې بندې سوې او دوی به لمونې پورته کړې. هغه د پښو پایزیبونه بیې ښکاره سوه. په دغه حال کې مسلمانان تورې په لاس په پسې دي او ځینې یې غنیمتونه ټولوي. په دغه وخت کې چې اسلامي کوچني لشکر د بل وار دپاره بیا د مکې مکرمې پر مشرکانو ښکاره او واضحه داسې برای لاسته راوړي چې د بدر تر بری او نصرت په کمه نه و، د غشي ویشتونکو د ډلې ډیرو نفرو داسې رسوا کوونکې غلطي وکړه چې د میدان جنگ وضع یې پر بل مخ واړول او مسلمانانو ته ډیر درانه تلفات ورسول. دغه د دوی غلطي قریبه وه چې د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم د وژل کېدو سبب وګرځي. دغه د دوی غلطي د مسلمانانو پر هغه شهرت او هیبت، پر هغه دبدبې او کامیابی ډیر بد اثر وکړي کمه چې تر بده وروسته لاسته راوړي وه. موږ مخکې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هغه واضحه او شدید اوامر درته بیان کړه کم چې دغه غشي وشتونکو وټولې ته یې صادر کړي وه چې ویل تاسې به په دغه غره کې پر خپل ځای ناست یاست، ستاسې زموږ د کامیابۍ او شکست سره هیڅ تعلق نسته، تر څو چې ما امر نه وي درته کړی خپل ځای به نه پرېږدئ. پر دغه شدیدو او واضحه اوامرو سربیره کم وخت چې غشي وشتونکو ولیده چې مسلمانان د دشمن څخه غنیمتونه ټولوي پر دوی هم حب د دنیا غالبه سو. نو ځینو و ځینو نورو ته وویل غنیمتونه و څه ته ګورئ، ستاسې ملګري کامیابه سوه. د دوی مشر او قومندان عبدالله ابن جبیر رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اوامر ورپه یاد کړه. اول ایا هغه مو هیر سوه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم درته ویلی وه؟ مگر ډیرو کسانو و دغه یاد اوري او امر ته غوږ ونه نیوي. اول یا والله موږ ورځو چې په غنیمتو کې حصه واخلو.